زنګ خیل نه خبرې کوم یوسف د زیا سر پلار او موټر سایکل اکسیډنٹ کړه او ګومل نه راتله یارک تانه یادت چې نو یارک تانه ته چې زو ورن نو پیل اورځه موټر سایکل پروت و روغ و خو چې دوه مورځې ته هغه انویسټیګیشن و زو غوښتنه هغوی بیا چې ما وکتلی موټر سایکل چې مطلب دا چې بیټری کښلې وه او د بټوه غیبه ده نو مطلب دا چې زما دا خیبر پښتونخوا پولیس افسرانو ته اپیل ده چې بای دا دغې تفتیش ته وکړي چې یار تاسو تاڼۍ چې نن غلا کیږي اخیر ولې ما ته ډېر سخت افسوس په دغه راغله پولیس والو ته ما ویل چې ما دا سړی په کار ده هغه ویل چې زه به سړی پیدا کړم خو نیکه پیدا موټر سایکل ما ورنه راوړله اوس مطلب دا ده چې دغ شي دې تفتیش وشي چې اخیر دا پولیس والو دا غلا ولې کوي تاڼۍ چې نن غلا ګانې کوي مطلب چې دا به نورو خلکو سره وشي ما ته افسوس په دغ شي راځي چې سبا بل سړي ته مطلب دغسې نقصان نه ورسوي او زه دا وایم چې د ما موټر سایکل بیټرۍ دومره قیمتي نه ده خو دې خبرې ما ته افسوس راځي چې دا ولې دو داسې کوي دوی ما ته پیسې راکولې چې ته دا کیسه پرېږده میا کوه مطلب ده چې پیسې ما ورتلې چې ما په پیسو ګوډه نشته زوی مې چې مړتلی که نه لورمان غوندې کافي له لکه مطلب ده چې ما زوی لاړلی پیسو باندې ما هغه نشته ده دو پیسې راکولې ما ورتلې چې نه پیسې ما نه دي په کار دا تاسو بدنامي ده د پولیس بدنامي کېږي چې مطلب ده تاسو تاڼۍ چې غلا کېږي مطلب ده چې ما باندې دا ډېر سخت بوج ده ما اپیل ده چې دا خبره مطلب ده وچېړو وښلې نور غریبانو خلکو لپاره ما دا غا درخواسته چې نور غریبانو خلکو سره به دا دغه شی قانوني کې نو پولیس والو ته د دښې باندې پوره تفتیش دی وشي او دا ولې دوه دا کار راوي دا څه کړی ده.